چې ته دلته نه یې نو زه به په امن یم زما یاره ستا نه ده زه ستا نه یېرېږم زه له طالب نه یېرېږم زه له بل چا نه یېرېږم زه ستا نه یېرېږم چې ته زما پټ دښمن یې او پټ دښمن چې دی هغه ستا غر دی زما ګاډي ته بم مه ږده ما په ګاډي کې موله ماله مخامخ راشه ما داسې ملکه ما دا خپل خپل پتلی دی ایټمي قوت یو د دې روټۍ نه مومي په داسې ایټم بم باندې لعنت شه او په داسې سوپر پاور باندې لعنت شه او هغې پرې خپلو عوامو باندې استعمال کوي دا که جاهلي جوړوئ او کاسه جوړوئ که امریکېلې ورته که نورو پلارانو یې ورکوئ زما قاتلي په رڼا ورځ نه که پیری ورک شي او ما ته د قام په واکدارانو کې څه چل ښکاري د سوات خلک امن غواړي د سوات خلک حکم مني د سوات خلک ترقي او خوشحالي غواړي دغه خلک دې ته امن نه وایي د دې په جمع کې امن بل څه ته وایي دا خبره کوم ځینې خلک ملګري دي شکوک شکبات لري د سوات پولیس او پولیس دا د سوات محافظ دي دا واورئ ولې ښه دا خبره ده کوم د پیوس یې په شپه باندې یو خبر کړی خو د هغې 20 روخه کېدی شي د هغې دا هم روغ دی چې دا خلک په اشتعال کې رانشي په دې خلکو کې یره رانشي او ستاسو لپاره یې ویلي چې دا شارټ سرکټ شی دی دا یوه خبره کوم واوره خبره واوره دا خبره کوم چې دا پولیس او ولس دا د ګاډي دوه پایان دي دا یادو ساتئ په دې کې به خلک دې پاک غورځئ ګورئ موږ د هغې پولیسو ته هغې شهداو ته سلام کوو کوم چې پرون شهیدان شوي دي او د هغوی لواحقین ته د صبر دعاګانې کوو او هغه زخمیان کوم زخمیان چې په دې کې زخمیان شوي دي هغو ته د صحت د جوړېدو سوال کوو خو زه دا تپوس کولی شم درته چې دومره غټ بارود دا کومه تباهي دي شیره په ایمان یې ووایي دا خو په 3% بارودو باندې هم نه کېږي دا ټرکونه به په کوم طرف نه واته ګېټونه خو جوړ دي او لاندې نه چې بارود ډزېږي نو د دې سیخ سر په پورته یي که په ښکته یي نو ما خوا سورې په خپله لیدلی چې سرونه د سیخانو په ښکته دي په دې کې انماري ته خو شته په دې کې کوم انماري ته خو شته کله شي دغه سورې وینئ که د دې سیخانو سرونه په پورته وو مپانسي کې او که په ښکته وو نو هغې خلکو له دا صدا ورکوي چې کوم خلک د سوات امن خرابوي او کوم خلک دا قوم نور ځپي نور به په لانجو کوجو نه پوهېږو د سوات خلکو سره نور جواب نشته دا اوس ته پته ده چې پاکستان ایټمي قوت دی د دې نه انکار کوئ په دې ایټم بم به موږ چېرته دا ایټم بم چې موږ د چا لپاره ساتو په هغې موږ نشو استعمالولی ما ته بم مه کوه زما ګاډي ته بم مه ږده ما په ګاډي کې موله ماله مخامخ راشه ما داسې ملکه ما دا خپل خپل پتلی دی دا ایټم بم د څه لپاره مهرباني وکړه موږ یو مواد ته په موږ استعمال کړه چې موږ ټول مړه شو چې تا ته دا بم وزګار کړي ته پکې هغه ځای لګه او دې ځای لګه ځه و دې ایټم بم ته دې نور جوړ نه یو سوات پاکستان دا هغه قوت دی چې یو سړی ایټمي قوت یو د دې روټۍ نه مومي په داسې ایټم بم باندې لعنت شه او په داسې سوپر پاور باندې لعنت شه او هغې پرې خپلو عوامو باندې استعمال کوي دا که جاهلي جوړوئ او کاسه جوړوئ که امریکېلې ورته که نورو پلارانو یې ورکوئ موږ نور د برداشت نه یو موږ نور خپل بچیان نه پرېږدو موږ خپله خاوره نه پرېږدو موږ خپل کور نه پرېږدو په الله یقین وکړه چې په دې کور به د بانځان ووژنو زما ضرورت تا ته نشته ستا ضرورت ماته نشته
چې ته دلته نه یې نه زه به په امن یم زما یاره ستا نه ده زه ستا نه یېرېږم زه له طالب نه یېرېږم زه له بل چا نه یېرېږم زه ستا نه یېرېږم چې ته زما پټ دشمن یې او پټ دشمن چې دی هغه ستا غر دی زما په مرګ کې د چا انکواریان مه منئ په ما پسې انکواریانې مه لټوئ تاسو هم پوه یې زه هم پوه یم د سوات عوام هم پوه دی د دې سوات امن ترقي خوشحالي دا زموږ د ټولو په ژبه باندې ده او د دې دپاره که زموږ جان ځي او کمال ځي د هغه قربان د پاکستان دپاره او هغه د عمران خان دپاره مراد سعید زموږ یو قومي لیډر یو ماشوم هغه چې تاسو ته د وخت نه مخکې چغې ایستلي دي نن پیمان ووایي د هغې چغو نه تیږې راوځي که نه راوځي دې ته قومي فریضه وایي دې ته د ووټ حق وایي چې هغه خپل د ووټ حق په دغه ځای باندې استعمالوي ما ته پرون د ځینې کسانو ویلي ټولې سپینې سپینې وې مې په دې غیرتوب نه خلاصېږي ما ته 22 زره ووټ میلاو شوی دی زه د هغې خلکو نمایندګي کوم او د کابل دپاره او د سوات دپاره زما سر قربان دی انشاءالله که دې موږ په دې اړې په دې موږ نوټر یو موږ میزایل لیدلي دي موږ تیاري لیدلي دي موږ بلاسټونه لیدلي دي موږ مړي ښخ کړي دي موږ جنازې اوچتې کړي دي مخکې نور نشته انشاءالله ولاړ به یو ته په دې میدان باندې او تر هغې پورې به ولاړ یو تر څو پورې چې دې عوامو امن نه موندلی او دې په روټۍ نه میلاو شي او دې پیزار نه پرپو کړی او دې جامې نه اغوستي او دې ته موږ ښکلی پاکستان دی ښکلی هغې پورې موږ تاسو ته په دې میدان ډي پي او صاحب انشاءالله زه دا تمه لرم چې ډي پي او صاحب به انشاءالله پریس کانفرنس کوي ستاسو لپاره د هغه ډېر ښکلی ریپوټیشن روانو خو نه پوهېږم چې په دغه وخت کې اکثر د سړي ژبه ورخلي دا خو د هر چا ده پته نه لګي بهر هغه به ستاسو د مخې ستاسو لپاره پریس کانفرنس به انشاءالله کوي په هغې به هم درته رسي زما قاتل په رڼا ورځ لکه پیری ورک شي زما قاتل په